د کرنې اوبو لګولو او مالداری وزارت د بڼوالۍ ملي پروګرام پاډانه کې د کروندګرو او کرنیزو سوداګرو لپاره د بڼوالۍ د زنځیروي ارزښت د ودې پروژه. دا پروژه د نږدې 15 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت د کونړ په ګډون د هیواد په 11 ولایتونو کې پلي کیږي. کونړ کې د کرنې او مالداری ریاست مسؤلین وایي د دغې پروژې پر مټ به دې ولایت کې نوي میوه لرونکي باغونه د سبزیجاتو او میوو ساتنې لپاره مناسبې سړې خونې او د محصولاتو د پروسس لپاره کوچنۍ فابریکې جوړې شي. کاملا هغه خلک غواړي چې په زراعت په زیربناو باندې سرمایه ګذاري وکړي، نو زمونږ هغوی ته غږ دی چې هیڅ محدودیت نشته، تاسې راشئ زمونږ د یو ډالر سره تاسې خپله پانګونه وکړئ تر څو وکولی شو چې د دغه طلایي چانس ډېرې برخه په کونړ کې سرمایه ګذاري وشي. کرنې وزارت د آسیایي پراختیایي بانک په مرسته د زراعت د ودې په پار دغه پروژه د هیواد په 11 ولایتونو کې پلي کوي. د یاد وزارت د بڼوالۍ د برخې مسؤلین وایي کرنیز سوداګر کولی شي د 40 سلنې ونډې سره د زراعت د ودې په موخه د دغه پروژې په اډانه کې خپله پانګونه وکړي. دا پروژه تقریبا په 11 ولایتونو کې کار کوي، ولې د هغه خاص پوتنشل وجه نه چې کونړ ولایت لري، کونړ هم په دې کې شامل ده. د زون په سطحه باندې د دې پروژې مالی لګښت 15 میلیونه ډالر ده چې موږ به د باغدارانو سره کار کوو او د هغه کسانو سره به مشترک کار کوو چې د باغدارۍ محصولات تر مارکیټه ورسوي. په تیرو څو کلونو کې د کرنې او مالدارۍ ادارې کونړ کې څه د پاسه 3.5 زره جریبه ځمکه کې بیلابیل میوه لرونکي باغونه جوړ کړي چې ډیری یې ثمر ته رسیدلي. بڼوال وایي د سړو خونو او مناسبو ذخیرو د نشوالي له امله زیات ځلې محصولات یا په کمه بیه پلورلي او یا هم خوسا شوي. دوی وایي که سړې خونې او د میوو او سبزیو د ساتنې لپاره مناسب ځایونه جوړ شي په اقتصادي ژوند به یې مثبت اغیز وکړي. من ضروری وخت کې د بغیر موسمي شیان به مرغوختل نه هغه ډیر زیات ګران بها تمامېدل او غریب خلکو ته به لاسرسی به ورته نه کېدل. که سړی خونی ولرو او په مساعد زینو کې جوړی شي نو هغه ته به ولسته به فایده ډیره شي او موږ به خود کې پاشو. میوې د حاصلات په وخت کې بم دغه نه دلدو زین نه دلدو چې دا کو ساتو د خپل حاصلاتو د راغونډولو په خاطر په صحیح بسته بندي نشو کولی. د کونړ چارواکي بیا د کروندګرو او کرنیزو سوداګرو لپاره د بڼوالۍ د ودې په موخه دغه پروژه ګټوره ګڼي او وایي د یادې پروژې په پلي کېدو سره به کونړ ځان بسایني حالات غوره کړي. زه باوري یم چې د لومړي ځل لپاره دغه پروژه ده چې موږ به خود کې پاکوي، دلته به لوی بدلون راځي، د لوی تغییر به راځي. هغه تغییر به مختلفو برخو کې بڼوال سره تړي، بڼوال سره نږدې کوي. همدارنګه دوی دپاره د یخ خونې جوړول یا نور برخو کې به سرمایه ګذاري کیږي. د کونړ باغداران او کروندګر وایي که د کرنې اداره دغې ولایت کې د زراعت د ودې په پار خپل پروګرامونه لا ډیر کړي، د دوی محصولات به ورسره پیاوړتیا پیدا کړي. قذافي مل، انعکاس راډیو تلویزیون، کونړ.